د سیمه ایز ارګانونو خپلواکې ادارې مشر شمېر کټوازی چې افغان ځواکونو ته د روحي ورکولو په موخه پکتیا ولایت ته تللی وایي طالبان له ځواکونو نیول شوي نظامي تجهیزات له ډیورنډ پولې پورې خوا انتقالوي. او بدبختانه زموږ هغه د اردو د پولیسو کوم څه چې دوی ته په لاس ورغلي هغه د ډیورنډلاین هغې غاړې ته اړوي ستا شاهدانو هستي او تصویرونه هم پیدا شوي دي چې دوی انوي د ډیورنډلاین غاړې ته اړولي دي او پاکستاني پوځو سره عکسونه هم اخیستي. دا طالبانو ویان بیا پر دوی لګېدلي تورونه ردوي او وایي نیول شوي پوځي وسایط د افغان ځواکونو پر ضد جګړه کې کاروي. یو شمېر نظامي شنونکي بیا په دې باور دي چې ګاونډي هیواد پاکستان ته د افغان ځواکونو د تجهیزاتو انتقال کومه نوې خبره نه ده. افغان ایرپوپل وایي طالبانو له لورې د دغو نظامي وسایلو استعمال خطرناک دی او که استعمال نه کړي د پاکستان له لورې دوی ته خطر پېښېدلی شي. خب طبعا خطرناک است. زمانی که تجهیزات نظامی اردوی افغانستان، پلیس افغانستان به دسترس کسای قرار میگیره که او برازو جان گرفتن، ویرانی کردن، کشتن، انفجار، انتحار برازو آرامش روحیشان هست، برازو بقایشان هست. امروز اگر طالب انفجار نکنه، انتحار نکنه، مکتب نزنه، مدرسه را نزنه، حسینیه را نزنه، زایشگاه را نزنه، اختلافات قومی و سمتی و گروپی را دامن نزنن، با پاکستان بر از یا لانه امن نشده نمیتونه. همچون حلقات که یا سلاح و مهمات را به طالبا تسلیم میکنن و طالبا مقدار زیاد از این به اختیار پاکستان قرار میده و همین اکنون سلاح و مهمات افغانستان و سایت افغانستان در داخل پاکستان با بیشرمی و علنی از او استفاده صورت میگیره. دغه شنونکي پر طالبانو غږ کوي چې د پخوانیو افغان مشرانو کړنې دې نه تکراروي چې سبا یې ولس ته مخطور وي.